طول من اول زي ده درخواست قمت دواك دي تيك شما خانت لك اسپتال تدري اسپتال تلو موسرا لو اللہ پاک دی روغ جوڑا و جواندے لرا السلام علیکم امید دے چی خبر تاسو ټول تا په نوې بلاک کې هر کله وایم ناراضه چې نن بلاک شروع کو نن داسې خبر ده کنه داسې خاص کار نشته مې زبزم سټوډیو تا خو زما طبیعت سار راځي سګډ وډ اونته کې دي نو پاره وایم من سټوډیو نه پاتې شوم بس نن کورې مستو سر په کور غپ شپ لګوم چرته بزاینه زموږ سره به او نن ډیر مو د پاستې دې کنه زما چرګولې زما پر شیشا باندې رالو خو باید داسې خبر ده کنه چې دا چرګولې جیرګن زر زر نه غټیږي ډیر وخت شو دلته یو کس ته هغه ډیر چرګان ساتي هغه نه مې تپوسو کو دا هغه ماته وي چې دا اصلي چرګ را بچی چی کنه نو دا ډیر لکه مطلب په ډیر وخت کې لویږي لکه دا شانتي لکه ډیر وخت خالي په لویېدو کې مې زه صحیح ده نو نو تیر بلاک کې به تاسو کتلې کنه چې پرون تاسو ته مې زم چاپ تا خو بس د ګڼې د وجې بیا واپس رالم نن داسې خبره ده کنه چې داسې خاص کار نشته نو زم چاپ تا دې ټیم کې کوم چرته ګڼه نه وه کنه کولاوي او ګڼه نه وه نو دا ویښته به برابر کړم ازې تاسو مو ځم زما قسمت داسې دی دا وینه چاپ والا بند دی پته نه دی چاته درې کله چاپ والا کولاوي نو ګڼه یې وړتا او چې کله مطلب ګڼه نه بس بیا بنی ما داسې قسمت دی سار راسي اوزګار ناست یم کور کنه نو هغه مشران وایي کنه وایي د اوزګار ناستې نه د خان بېګار هم غوره دی داسې خبره ده کنه زما را موټر سایکل چلې کنه دا وینه ډېر زیات ګنده شوی دی نو ما وایي هسې م اوزګار یمه راشي دا به سرویس کړم خو چې سرویس سټېشن ته ځمه کنه او بیا راغړ لازمه زما را موټر سایکل به بیا دا شانتیس خا شوی نو داسې کار کوم کنه چې کورې سرویس کوم ټول ناول مې مخکې راواغوستو سر پو برشو او اوس په دې کوی ته دا پیپو لګو چې سرویس والا سل 200 روپۍ ورکوم کنه نو بخپل په لاس خاګم تکي زما موټر سایکل له څه خبر نه ده موټر سایکل له خیر سره سپاشو خو ماته کار زیات کو او کار را ده زیات کو کنه چې دا غیر چا پیر دا غولې ملیون کو نه وی نه نو اوس مې سم کپڑے خاکړی دي نو اوس په دا سپاکوم جارو کوم به خانو ټول کارونه ختم شو موټر سایکل هم سپاشو او جرم سپاشو اوس داسې خبر ده کنه چې مالا ویډیو نو اپلوډ کړې مې زه به ویډیو اپلوډینګ کوم او زمونږ د کور چې وزي کنه نو سنا سره کار به پوری تړلې دا وي بس دا به سولل غواړي موټر سایکل باندې یو دومره خواري وکړ ځان مستړې کو جدي دوړ ته راو باسي کنه نو اوره به خوږي ګوس نو ویډیو اپلوډینګ مو کو واپس را لم کوړتا اوس داسې خبره ده کنه چې ما ته دوه درې کارونه دي یو کار خو را دا دی کنه چې زما کزن او زما ملګری خارصو هغه زوی نو ستا ته نو هغه د ګاډي زیر ته وباسم او دوه مدا خبره کنه چې کور راته وی چرته مصری وګوره د مونږ دی کار لا یو مصری چې وکنه نو هغه وخت خپل کار ډیر دی نو اوس نه دی اوسګارو اوس په بل مصری کاته غواړي نو هغه کول غواړي دا کاروم کول غواړي ګورو چې سکو تاسو ته به هایو چرته زایم مسافر اله روان شوی مسافر دي سخت بلا دا سلو روز لزی مسافر دي سخت بلا اوس په داسې کار کوم کنه چې جرته مصری بو ګورم تاسو ته وخت کې وینې نه ولل ته بار یو دره ده زوم په کلی کې تاسو ته خیمه هغه ته بوزم ډېر خو له زیم دی کنه آل ته بزما آل ته مصری دی هغه معلومات کوم چې وزګار دی کنه اغل ته دی نوونه شاته دخل زمونږ کلی دی او چې کومې درې ته بزم کنه دالار ورته تلی راو دی غر شاته را آشن بوزم داسې براتاوي کې مو داسې بزما تاسو بوزم بر ډېر خپل ځای ډېر خپل علاقہ ده نو زه چې په مصری په ستلم نو ټیم ډېر زیات نه وخت شو لار کې رات سکار پیښ شو نو باغې باندې ډېر زیات لیټ شو ما او ال ته رسیدم نو بس بیا تیار وا نو بلاګ مې نو کو وس رالم کوړتا ما سوتن دې نن مې پورو بلاګ هم نه ریکړې داسې کار کوم چې سبا نه بلاګ بر دې سريو ځای کوم ان شاء الله سبب بلاګ وکم هغه به دې سريو ځای کوم نو یو بلاګ به ته جوړ کوم نو چرته بزاینه زمو سره به راځي نو ورستا
نن داسې خبره ده چې ډېرې ورځې وشوې سټوډیو ته نه یم تللی، نو نن داسې خاص څه کار نشته دی، نو بیا داسې کار کوم که نه چې زه به نن سټوډیو ته راځئ تاسو هم بوزم. نو دا مهال را رسیدم سټوډیو ته، سټوډیو مکمل خوشی ده، ګیر چاپیره هیڅوک هم نشته، صرف زما بوټان پراته دي. ایک یوازې ما پتل لګي نه یم هم چېرته تللی دی، او رمیش به تللی اسکول ته، بس ما خپل لپټاپ راواغستو او څه ټک پک کار راته دی هغه به وکړم، او بیا به وروستو ستاسو سره ګپ شپ لګوم، نو چېرته ځای ما زموږ سره یې. نو کار مار مې ختم کړو او اوس داسې خبره ده نه یم هم راغی سټوډیو ته. نه یم ویلکم، ته خو ډېر لیټ شو، چېرته وځې وې؟ زه یار بیمار یم ستا ټول مینوال، زه دا درخواست کوم چې دوا کوي چې ټیک شم. خاطر لکه هسپتال ته درې هسپتال تللی وم، اوس راغلم. الله پاک دې روغ جوړ او ژوندی لره. او بل دا خبره که نه، تاسو ته پته ده چې کوم لاک چینل دی، نو په هغې کې څه 700 سبسکرایبر پاتې دي، 1,00,000 سبسکرایبر به پوره شي. نو پروګرام او بلاک کې هم پوره به شي، او په مین چینل کې به هم پوره شي. پای کې هم 3,000 پاتې، هغې کې وروسته نه خبره کوو، هغې کې به غټ پروګرام کوو. طریقه دواړه کوو، پروګرام کوو جدا جدا خو نه، لکه دوه دواړو یو پروګرام نه، دواړو یو پروګرام نه، نظام چې دواړو جدا جدا شي. بیا ستا هم را روان دي، بیا ته جدا کوي چې زما چې 10,000 سبسکرایبر پوره شي که نه، انشاءالله تاسو ټولو عمر زه به پروګرام کوم. 10,000 زما اوس 8,000 دی پروګرام که زما پروګرام پر ځمکه رسمان پر ته به چیلې علی. نو اوس دا مهال تقریبا څه کم 4 بجې شوې، مازدیګر بانګې وې، زه روانګي کوم زم کور ته. او بای په لار راته ډیر زیات کارونه دي، او دا کارونه چې حتمی کې حتمی کې ماهم بای ګورو که نه، خو چېرته وخت او رسېدم بیا به چېرته چکرو لګو هلته، او که نه د وخت او نه رسېدم بیا ماهم بیلاوي، نو چېرته به ځای نه زموږ سره به یې. نو څنګه چې تاسو ته ووي که نه، زما په لار کې څه کارونه دي، کېدی شي چې زه ایثار شم، نو بای هم هغسې وشوه، زه ډېر زیات ایثار شوم، زما کارونه وو، او تقریبا چې را رسېدم نو ماهم بانګې روانې په لار کې ویلې، موستن له کور ته را رسېدم. او اوس چې دی که نه تقریبا 10 بجې دي موستن، نو زه اوږده کېږم خپل بلاک چې دی که نه راټولوم. زمونږ نننی بلاک دومره امید دی، دا بلاک به ستاسو خوښ شوی، که چېرې خوښ شوی دي لایک کمنټ سبسکرایب ضرور وکړئ، او د روان بلاک پورې مالې اجازت راکړئ. خپل ځان خیال ساتئ، خپل چاپېریال خیال ساتئ. د لوی الله په امان.